انسان چې خلک کیږي صحیح دا انسان پر تقوا سره په علم سره خلک کی پرنګونو ګره نه سوخ کولی شي دي او نه پرنګونو سوخ بدرنګ شي درس تلنه امام عطاء ابن ابي رباح رحمه الله در امام سیب شاگرد در امام سیب استاد در امام ابو حنیفه رحمه الله امام ابو حنیفه رحمه الله استاد و موچت انسان صحابه کرام سره ملاو شیخ خصوصا عبد الله بن عباس رضی الله عنه باندې ډیر علم کړه او د دې شونډې چې د ډیر پیړې وي د پوزې سم غټه پوزا او تک تور تک تور تاسو د تور خلک لیدلې کنه د دې د پوزې غټې د شونډې پیړې دیم دي نو مور ته ورځوي مور وړ بدرنګ یم او د خلک راته ګوري ګوري هغه ته بچیا بدرنګی دی په علم پټکا علم وکړه به د خلک دغه نه ګوري علم وکړه علم وکړه سبحان الله بیا به د بچیان را کړو دغه خواله او حرم کې به هغه درس کوو مکه کې به ناسو درس به کوو د بچیان چې به رالو وایي موږ تا سره خبره کوو صبر نو انتظار به کوو هغه ته چې هغه د درس نه فارغ شي او بیا موږ د ده سره کینو او د ده نه تپوس وکړو حالانکه هغه تک تور انسانو ما هغه غټې شونډې وې هغه غټه پوزې وه خو چا چېرته د اوسې پورې دا نه دي یاد کړي چې د هغه پوزه غټه وه یا د امام عطا سره ملاو شوی شونډې د هغه پیړې وې رنګ یې تک تورو د باډۍ نه تک بالکل چیتو لنډو د چا تذکره نه ده کړې که چا تذکره کړې ده وایي د امام عطا سره علم ډېر زیات و نو دا که ته دا غواړې چې زه ښکلی ښکاره شم خصوصا زما دا خبره دې ځوانانو ته ده نو ګوره په دې څوک نه ښکلی کېږي چې ته سحر ماښام بلیډ ترې اخیستی او د مخ نه یې تک شینی او دغه جوړ کړی دی او سپاکۍ را سپاکۍ په دې څوک ښکلی نه ښکاري یعنې زه مقابله به وکړو چې کوم ځوان ږیره خریلي او کوم نه یې خریلي دواړه به ودرو خلک به فیصله وکړي چې کوم یو بهږه ښکلی ښکاري په دې څوک نه ښکلی کېږي چې ږیره خری او نه په دې څوک ښکلی کېږي چې ویښته د انګریزانو په شان جوړی په دې څوک نه ښکلی کېږي چ کله دی بمنس کی پرې خو دی سیډونه دی لري کړی دی او کله دی سیډونه پرې خو دی منس دی لري کړی او کله دی ودرولې لکه د بانګی دی دغه بشر او د پزام پرې خلک و خندل په دې سوک نخ کولی کی ګوره نه سوک په دې خ کولی کی چې دی و میکاپ کی میکاپ استعمال کی او دا خبر خصوصا زمادي زنانه و تله چې ګوره په دې باندې سوک جنې نخ کولی کی صرف چې هغه میکاپ استعمالي او هغه خولي او ګرانې کپڑے استعمالي او هغه دنګ بیزار او قیمتی سینڈل او لپټی او داشینی استعمالی په دې سوک نخ کولی کیږي که تاسو حقيقي اگر ډول غواړي او زینت غواړي ناغه د ایمان ډول له سبحانه تعالی دې مونږ ته نصیب کی اگر